بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمانو وقار دے مسلم آباد واٹو ناظم یما او درحت سے ډیر مشکور شو مون لے ٹائم راکو او دل تر لو مون سره خپل مسئلے ڈسکس کړي بیا د صفای حوالے سره تاسو خبر یو کړي نو مون ان شاء الله تیر بیره مې انټرویو ور کړی دی خمد مینی و امان ګل کاکانا او د ماډر سٹریټ په دغه باندې به خبر وکړو ان شاء الله اوس بزو التوی زټ کو نو دا به مونږ یو مثالی سٹریټ ګرځو ان شاء الله او تاسو بیا زیاته شکریا ادا کوم درحت سی بو د ټولو سپاینه خه ان شاء الله مطمئن یو ډیر مهرباني.